السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یو ځل بیا تاسو ټولو ته په پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل ته پراتګ باندې خوش آمدید هر کله نن څه ام سی کیوز ډسکس کوو اینډ ټیسټ ریلیټډ چې کوم را روان ام ډی کیټ دی یا ای کیټ دی په هغې کې دا راتلی شي یا که نه هم شي راتلی خو په داسې کنسپټ باندې به د تاسو ته ډېر زیات هیلپ درکړي په نورو ټیسټونو کې به دا ستاسو په کار باندې انشاءالله راځي ام سی کیوز به الریډي زه په سکرین پرېږدم دا به تاسو ته ښکاري دلته کوم ام سی کیوز چې دی تاسو ته وایي چې which of the following pairs of units are both SI base units تاسو ته اوله کې درکړی د امپیر ډیګري سیلسیس امپیر خو ټیک د کرنټ یونټ ده خو دا ډیګري سیلسیس دا سیسټم انټرنیشنل یونټ دا د ټمپریچر نه ده په سیسټم انټرنیشنل کې د ټمپریچر یونټ څه شی ده کیلون ده دا ځان سره یاد ساتئ څه شی ده کیلون ده ټیک شو بل چې کوم امپیر کیلون بی نمبر دی نو امپیر خو ټیک ده د کرنټ یونټ ده د کرنټ یونټ څه شی ده امپیر ده ټیک شو او کیلون د ټمپریچر یونټ ده نو دا دوه اس آی یونټس دي نو بی نمبر آپشن چې کوم په دې کې څه شی دی دا کریکټ دی سی نمبر کولم چارج د اس آی یونټ نه ده کولم کیلون دا هم نه ده نو کریکټ آپشن په دې کې څه شی دی بی نمبر دی ټیک شو بل چې کوم ام سی کیوز موږ سره دی هغه دا دی which of the following could be measured in the same units as force په دې کې داسې کومه کوانټیټیز دي چې دا موږ د فورس چې په کوم یونټ کې میجر کوو سیم یونټ کې موږ هغه میجر کوو نو اولنی چې کومه د انرژي پر یونټ ډسټنس دی انرژي پر یونټ ډسټنس دی ټیک شو او دویم نمبر چې کومه د انرژي ډسټنس دی سی نمبر انرژي پر یونټ ټایم دی او डी نمبر چې کومه د مومنټم ډسټنس دی ټیک شو نو اولنی خبره خو دا چې که چېرته زه د فورس ډیفینیشن وکړم نو فورس خو ټیک د یو ایجنسي ده چې دا په یو جسم کې حرکت پیدا کوي یا د حرکت پیدا کولو کوشش کوي یا یو جسم ودري یا د ودرولو کوشش کوي خو اف اصل کې برابر دی د اف اصل کې برابر دی د ام ای او دلته د ماس یونټ چې کومه ده کیلوګرام ده او د اکسلریشن میټر پر سیکنډ سکویر ده نو کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکویر د فورس یونټ ده خو یو وړخته که فورس کې زه ورک کوم که نه ورک از ایکول ټو زه به فورس لګوم په یو جسم باندې دا به ډسپلیس کېږي که نه او که دې نه زه د فورس یونټ فورس ویلیو راوباسم نو ډبلیو په خپل ځای باندې اس ډبلیو بای اس که نه اوس دلته ورک اصل کې څه شی ده ورک اصل کې انرژي ده که نه ده انرژي ده که نه زه داسې لیکلی شم چې اف از ایکول ټو انرژي ډیوایډډ بای ډسپلیسمنټ یا ډسټنس نو دلته وګورئ ای بای اس انرژي پر یونټ ډسپلیسمنټ چې کومه دی دا د فورس برابر دی که نه دی برابر نو چې انرژي پر یونټ ډسپلیسمنټ دا د فورس برابر دی نو یاد وساتئ چې دلته هم کریکټ آپشن چې کومه دی دا د انرژي ډیوایډډ بای څه شی ډسټنس انرژي ډیوایډډ بای ډسټنس دا کوم آپشن دی آپشن نمبر ا ټیک شو چې کوم یونټ د فورس دی په دې یونټ کې چې کومه دی دا څه کولی شي دا ته ډیفاین کولی شي د خبره باندې پوه شوئ که نه دا ته څه کولی شي بالکل ډیفاین کولی شي ټیک شو انرژي ډسټنس دا نه دی انرژي پر یونټ ټایم ورک ډن پر یونټ ټایم دا چې کومه دی پاور دی مومنټم ډسټنس هغه څه شی دی چې وچ پیر کنټینز ون ویکټر اینډ ون سکیلر کوانټټي ټیک شو په دې کې کم یو پیر داسې دی چې دا په ون ویکټر او په یو سکیلر کوانټټي باندې څه شی دی دا مشتمل دی ټیک ده نو سکیلر کوانټټیز هغه کوانټټیز دي چې د دې مکمل ډیفینیشن تاسو صرف او صرف د میګنیچیوډ د وجه نه کولی شئ څه د وجه نه کولی شئ سکیلر کم کوانټټیز دي چې صرف او صرف د څه نه ډیفاین کیږي اونلی میګنیچیوډ د وجه نه ټیک شو او ویکټر چې کومه دي دا د میګنیچیوډ پلس ډایرکشن د دواړو نه چې کومه رسې کیږي دا ډیفاین کیږي نو دلته چې کومه اولنی آپشن تاسو له درکړی دی هغه څه شی دی ډسپلیسمنټ او اکسلریشن نو ګوره ډسپلیسمنټ هم ویکټر کوانټټي ده اکسلریشن هم ویکټر کوانټټي ده نو دا نه دی ځکه چې دا دواړه ویکټرز دي
بی نمبر چې کوم اپشن دی فورس دی نو فورس خو ویکټر کوانټیټي ده او دا بل چې کومه کاینټیک انرژي نو کاینټیک انرژي سکیلر ده دا سکیلر ده او دا څه شی ده او ویکټر ده ځکه چې دې سره میګنیچیوډ او ډایرکشن پکار دی او کاینټیک انرژي صرف او صرف د میګنیچیوډ د وجې نه څه کېږي دا ډیفاین کېږي نو بی نمبر اپشن چې کومه ده کریکټ اپشن دی او سی نمبر مومنټم ویلاسټي دواړه ویکټر دي डी نمبر پاور سپیډ دواړه سکیلر دي نو کریکټ اپشن چې کومه ده دلته څه شی دی بی نمبر دی د خبره باندې پوه شوې که نه اوس په دې ځای کې چې کومه بل ام سی کیوز دی هغه څه شی دی چې وټ از د ریشو 1 مایکرومیټر ډیوایډډ بای 1 ګیګامیټر 1 مایکرومیټر ډیوایډډ بای 1 ګیګامیټر ټیک شو د دې ریشو چې کومه دی فایند کول دي تاسو سره اپشن اے د 10 پاور -3 اپشن بی د 10 پاور -9 option C the 10 power -12 option D the 10 power -15 نو انتهایی اسانه خبره ده چونکه پریفکسز تاسو په نهم کلاس کې ویلي دي تاسو په فرست ایئر کې هم ویلي دي تاسو ته پته ده چې کله دې سولوشنز کوم نو مایکرو ما سره څه برابر دی 10 پاور -6 برابر دی او ګیګا ما سره څه برابر ده ګیګا ما سره برابر دی 10 پاور 9 د څه شي برابر ده 10 پاور 9 ما سره برابر ده ټیک شو نو که زه دلته پوټینګ وکړم 1 په خپل ځای ملټیپلایډ بای مایکرو په ځای 10 پاور -6 پوټ کوم میټر په خپل ځای او 1 په خپل ځای ګیګا په ځای 10 پاور 9 پوټ کوم میټر په خپل ځای ټیک شو نو 10 پاور -6 1 زر 10 پاور -6 او دا چې برخه یو 10 پاور -9 برازي کنه ټیک شو اوس دلته وګورئ بیسز آر سیم پاور ویل بی ایډډ خبر باندې پوه شو کنه نو 10 پاور -2 -9 نه سره راځي -15 راځي کنه سره راځي -15 راځي نو 10 پاور -15 چې کومه ده اپشن نمبر डी دی اپشن نمبر डी چې کومه ده کریکټ اپشن دی ٹھیک شو انتهایی آسان کار دی بالکل چې کله تاسو ته پریفکسز پته او پریفکسز وایي څه دا تاسو ته ما په ډیټیل کې دا لیکچر کړی دی ټیک شو 9th کلاس کې دا ما کړی دی تاسو بلاړ شئ هغه لیکچر به وګورئ په فرست نمبر چپټر کې په یوټیوب چینل باندې شته چې پریفکسز چې کله 10 پاور لا څه ورکړي 10 پاور لا یو مخصوص نیم ورکې څه ورکې نیم ورکې ټیک شو که نه او دا مونږ اصل کې د خپل ځان د اسانتیا دپاره لکه تاسو وایئ لکه 100 GB ډیټا دی وکړه ټیک شو که نه یا میموري کارډ دی 100 GB دی یا 100 کیلوګرام چینی دی واخیستو نو دا ټول چې دا پریفکسز کې راځي دا پاور اف 10 دی او دا زموږ دپاره څه کوي موږ ته کار اساني چې یو غټ نمبر یو ډېر سمال نمبر په ډېر مخصوص ټایم کې په ډېر لږ ټایم کې چې کومه دی ولیکو ټیک شو بل ام سی کیوز موږ سره چې کومه ده the unit of work the joule may be defined as the work done when the point of application of a force is 1 Newton as moved a distance of 1 meter in the direction of force express the joule in terms of the base units of mass length and time the kilogram mass and second okay اورنه خبره خو دلته دا ده چې تاسو ته جول ډیفاین کړی دی چې جول څه شی دی جول اصل کې د ورک یونټ ده یا د انرژي یونټ ده او ورک تاسو څنګه ډیفاین کوئ چې اف ډاټ اس زه به په یو جسم باندې فورس لګوم او په دې جسم کې بس ډسپلیسمنټ پیدا کیږي نو ورک به 1 جول نو 1 جول برابر دی چې کله زه په جسم باندې 1 نیوټن فورس ولګوم او دا 1 میټر فاصله څه کی دا توی کې دا 1 جول دلته تاسو ته ډیفاین کړی دی خو دلته تاسو ته دا وایي چې دا ان ټرمز اف بیسک یونټس چې کومه په دې کې دا ولیکئ ټیک شو نو ګورئ دلته ډبلیو از ایکول ټو اف د څه برابر دی اکارډنګ ټو نیوټن سیکنډ لا ام برابر دی که نه اس په خپل ځای باندې اوس ماس یونټ کیلوګرام ده د اکسلریشن یونټ میټر پر سیکنډ سکویر ده او د ډسټنس یونټ میټر ده ټیک شو کیلوګرام په خپل ځای باندې میټر چې ملټیپلای شي میټر سکویر شي او سیکنډ چې برخه شي سیکنډ انورس سکویر شي دا خبره باندې پوه شوئ که نه نو په دې ځای کې دا خبره ما تاسو ته وکړه چې که دلته داسې څه اپشن تاسو ته په نظر باندې راځي کیلوګرام میټر سکویر پر سیکنډ سکویر نو دا اپشن نمبر بی دی څه شی دی اپشن نمبر بی چې کومه دی دا کریکټ اپشن دی کوم اپشن دی بالکل کریکټ اپشن دی په دې کې ټیک شو راځو بل ام سی کیوز ته ټیک ده اچھا چې بل ام سی کیوز مونږ سره دی چې a metal sphere
of radius r. یو metal sphere دی د دې radius څه شی دی r دی ټیک شو. نو radius of the sphere یې تاسو له درکړی دی radius of the sphere دا څه شی دی r دی ټیک شو. as dropped into a tank of water د اوبو یو ټانک دی د دې ته موږ دا ور واچاو as it sinks at speed v ټیک شو کنه په کوم سپیډ سره چې کومه دا دی کې ډوب شو په v سپیډ سره دا ډوب شو ټیک شو. it experiences a drag force نو ډریګ فورس په دې باندې د اوبو د وجې نه لګي که نه خبره باندې د اوبو د وجې نه بایانټیک فورس دا چونکې ډریګ فورس پې لګي نو اف باندې دا ډریګ فورس چې کومه دی څه کېږي دا ریپرزینټ کېږي اپوزیټ فورس دی ټیک شو. او دا یې تاسو له درکړی دی ډریګ فورس برابر دی د کې آر وي ټیک شو که نه کې کانسټنټ دی آر ریډیس دی وي چې کومه دی سپیډ دی ټیک شو. ویر کې از کانسټنټ دلته کې کانسټنټ دی. وټ آر د ایس آی یونټ اف کې تاسو ته و چې د کې ایس آی یونټس چې کومه دی څه کوي دا فایند کوي. نو انتهایی اسان دی میجارټي سټوډنټس ته خو دا داسې دی لکه بالکل د ماشومانو خبره ټیک شو ماشومانو دپاره دی چې اف از ایکول ټو کې آر وي دی نو کې په خپل ځای باندې پرېږدوئ اف په خپل ځای باندې او آر او وي به چېرته راځي د به ډیویژن له راځي دا د کې ویلیو شوه. خو اوس چونکې موږ نه ایس آی یونټس موږ په بیسک یونټس کې چې کومه ده موږ نه دا کار غواړي نو دا خو اوس انتهایی اسان شو چې کې از ایکول ټو اکارډنګ ټو نیوټن سیکنډ لا اف ته څه برابر دی د ایم ای برابر دی ټیک شو. او دلته چې کومه ما ویډیو سټارټ کړی او ټیک ده آر چې کومه د ریډیس دی ټیک شو که نه نو دا په خپل ځای باندې ولیکئ او وي په خپل ځای باندې ولیکئ وي چې کومه د سپیډ دی. اوس د ماس یونټ څه شی ده کیلوګرام ده د اکسلریشن یونټ میټر پر سیکنډ سکویر ده ټیک شو که نه او 1 ور آر دی نو آر یونټ چې کومه د میټر ده او د سپیډ یونټ میټر پر سیکنډ ده ټیک شو. دا مې دې نه جدا ولیکل چې بیا موږ ته څه مسله جوړه نه شي. نو کیلوګرام په خپل ځای باندې ټیک شو میټر پر سیکنډ سکویر په خپل ځای باندې میتھمیټیکل رول ته اپلای کې سیکنډ به برځي ټیک شو که نه او میټر به ملټیپلای کېږي میټر سکویر به راشي یو میټر به د میټر سره کینسل شي یو سیکنډ به د سیکنډ سره کینسل شي. نو کیلوګرام 1 ور سیکنډ پاتې شو او 1 ور میټر پاتې شو. نو کیلوګرام سیکنډ انورس او میټر انورس چې کومه دی دلته دا راله د بیسک یونټس نو ګورو چېرته چې آپشن کې دا شته که نشته کیلوګرام میټر انورس سیکنډ انورس بالکل آپشن نمبر سی چې کومه دا څه شی دی دا کریکټ آپشن دی. تاسو دغه ټیک کوئ بالکل په اسانه باندې چې کومه دا مونږ کیلکولیټ کړه او دا ته راغی خبره باندې پوه شوئ که نه داسې ګران پکې څه شته نه ټیک ده. اچھا چې نیکسټ چې کوم مونږ سره ام سی کیوز دی هغه دی چې in a simple electrical circuit the current in a resistor is measured ٹھیک شو current is given to you okay current is given to you I is equal to 2.50 plus minus 0.05 milliampere okay دومره current دی په دې کې. the resistor is marked as having a value resistance چې کومه دی resistance یې تاسو له درکړی دی څومره دی R is equal to 4.7 اوهم او دې کې چې کوم پرسنټیج انسرټینټي دغه تاسو له درکړې ده 2% ټیک شو. if these values were used to calculate the power dissipated in the resistor okay power dissipation په دې کې کېږي what would be the percentage uncertainty in the value obtained دلته موږ ته څه معلومول دي percentage uncertainty موږ ته معلومول دي ټیک شو که نه دا موږ ته معلومول دي ټیک شو پرسنټیج انسرټینټي او پاور ډیسیپیشن چې کومه دی اول به د دې کیلکولیشن وکړو چې پاور هم مونږ معلوم کړو. په پرسنټیج انسرټینټي باندې زمونږ ډیټیل لیکچر په لینک کې زه په ډسکرپشن کې زه دغه لیکچر لینک ورکوم تاسو به هغه وګورئ چې په دې باندې تاسو پوه شئ ځکه چې په دې ما ډېر ښکلی لیکچر تیار کړی دی په پښتو ژبه کې دی بالکل تاسو به ډېر ایزیلی چې کومه دی په دې پوه شئ ټیک شو. اونلی خبره خو دا ده چې پرسنټیج انسرټینټي خو موږ سره په ریزسټنس کې شته خو دلته خو پرسنټیج انسرټینټي نشته که نه نو پرسنټیج انسرټینټي به معلومو څنګه ګوره کرنټ یې موږ له راکړی دی نو کرنټ چې کومه انسرټینټي ډیوایډډ بای اوریجنل کرنټ ملټیپلایډ بای 100 دا به زه وکړم ما سره به دا څه ته بدل شي پرسنټیج ته به دا بدل شي خبره باندې پوه شوئ که نه. نو اوس که زه داسې وکړم چې دلته ټیک ده دا ما سره آی دی او دا ما سره ډیلټا آی ده انسرټینټي ده که نه
نو داسې چلو کا چې 0.05 ډیوایډ کا په 2.50 باندې ټیک شو پرسنټیج ته واړوه ما سره کیلکولیټر شته بالکل شته ټیک ده بجټ چې کومه زمونږه ښه دی نو دلته 0.05 ټیک شو او ډیوایډډ بای 2.50 موږ سره د دې راځي 0.02 دلته ملټیپلایډ بای 100 ټیک شو پرسنټ نو دې راځي 0.02 ملټیپلایډ بای 100 وکړه دې راغی 2% سره راغی 2% نو دا موږ پرسنټیج ته واړوله ټیک شو دا 2% دی دلته برم چې کومه موږ سره 100% راغی 2% راغی اوس راځو خبره کوو د پاور ګوره یارانو چې الکتریکل پاور د موږ په 10 کلاس کې ډیټیل کې هم کړی دی چې دا موږ سره برابر دی د آی وی خو چونکې دلته ما سره آی آر را کړی دی ولټیج تاسو ته په نظر باندې نه راځي نو زه به څه وکړم پی په خپل ځای باندې آی په خپل ځای وي د آی آر برابر دی که نه دی برابر بالکل برابر دی ځکه چې اوهمز لا ده نو پی از ایکول ټو آی سکویر آر شه که نه آی سکویر آر شه که نه اوس دلته بالکل ډیر انتهایی سیمپل خو داسې به ستاسو دپاره نیو ځکه چې تاسو به انسرټینټي په ډیټیل کې نه ویلي نو اګین وایم چې دغه زبردست ښکلی لیکچر مې تیار کړی دی ټیک شو که نه او دا د لینک په ډسکرپشن کې دی دا وګورئ چې دا څنګه کیږي ګورئ دلته که چېرته زه داسې کومه چې دلته ډیلټا آی بای آی ما سره 2% راله نو دلته ډیلټا آر بای آر ما سره 100% دی الریډي ګیون دی څو دی 2% دی د خبره باندې پوه شوئ که نه اوس چې که چیرې زه له دې پاور انسرټینټي راوباسم نو انتهایی آسان کار دی ګورئ ډیلټا پی بای پی ټیک شو که نه از ایکول ټو پاور رول به اپلای کوي 2 به دې خوا راشي ډیلټا آی بای آی ټیک شو او پلس ډیلټا آر ډیوایډډ بای آر خبره باندې پوه شوئ ګورئ یو خبره یاد وساتئ دا دلته آی سکویر یعنې کرنټ او ریزسټنس په ملټیپلیکیشن کې دي انسرټینټیز چې د دې معیار کې دا به جمع کې که په ډیویژن کې دا به جمع کې که په سکویر کې نو بیا به پاور رول اپلای کې خبره باندې پوه شئ په دغه لیکچر کې دا ټوټل ما کړي دي ټیک ده که نه اوس دلته وګوره ډیلټا پی بای پی دا موږ سره ان نون دی که نه دا به اوس معلومومه که نه نو چې ان نون دی ګورئ دلته ډیلټا پی ډیوایډډ بای پی از ایکول ټو 2 په خپل ځای باندې پرېږدوه او ډیلټا آی بای آی ما 100% راویسته 2% ټیک شو که نه پلس ډیلټا آر بای آر ما ته الریډي ګیون دی 100% دی 2% دی د خبره باندې پوه شوئ که نه 100% دی 2% دی نو ډیلټا پی ډیوایډډ بای پی از ایکول ټو 2 4% پلس 2% نو ډیلټا پی ډیوایډډ بای پی از ایکول ټو 4 او 2 څو شي 6% د خبره باندې پوه شوئ که نه اوس آپشنز کې ګورو چې آیا موږ سره 6% شته که نشته بالکل را سره شته آپشن نمبر سی چې کومه دی بالکل څه شی دی دا کریکټ دی خبره باندې پوه شوئ که نه دیس از لږ ټچ ورکوم دلته موسټلی سټوډنټس چې کومه دا کنفیوز کیږي چې سر دا څنګه راغی نو زه ته وایم چې فرست نمبر چپټر کې انسرټینټي په ډیټیل سره وګورئ په خپل ریډ کوئ که په خپل نشئ ریډ کولی نو خوش قسمت دی چونکې ما فرست ایئر کورس نه دی شروع کړی خو په اوله کې لږ توانایي مې زیاته وه او انرژي رانه بالکل بیه ده نو ما اولنی چپټر کې انسرټینټي اولنی چپټر ما ټول کړی دی د فرست ایئر د فزکس او دا پکې ما ډېر په ډیټیل کې کړي دي نو تاسو دا کتی شی لینک ما ورکړی دی ګورئ لیټ سپوز که دا پی از ایکول ټو آی وي خبره باندې پوه شئ که نه نو که د دې انسرټینټي زما معلوم زه به دا لیکم ډیلټا پی بای پی از ایکول ټو ډیلټا آی بای آی پلس ډیلټا وی بای وی سیمپل خبره باندې پوه شوئ که نه که چېرته دا زه سمپلیفای کړم او دلته زه داسې پوټ کړم چې پی از ایکول ټو آی سکویر آر دی ما سره که نه او دلته د دې په ځای او هملا پوټ کړم چې آی از ایکول ټو وی بای آر ټیک شو نو پی از ایکول ټو وی بای آر د بره پی سکویر دی په دواړه باندې سکویر واخله ټیک شو او دلته آر په خپل ځای باندې یو آر د آر سره کینسل کړه نو پی از ایکول ټو وی سکویر بای آر راغی که نه اوس ګورئ که د دې انسرټینټي معلومه څه به کومه دا به کوم ډیلټا پی بای پی از ایکول ټو پاور دی که نه نو 2 ډیلټا وی ډیوایډډ بای وی دا به بالکل چېرته راځي کوفیشنټ ورته وایي چې دا به دې سایډ له راځي او پلس د ډیویژن نه به نه ډایرکټ به په ایډیشن کې لیکئ ډیلټا آر ډیوایډډ بای آر خبره باندې پوه شوئ که نه نو دا پوینټ ځان سره نوٹ کړئ او په دې لیکچر کې چې کومه دی دا ما ډیټیل سره ډسکس کړی دی تاسو دغه لیکچر هم کتی شئ چونکې لیکچر رانه اوږدېږي د 20 منټو نه اخوا کېږي نور ام سی کیوز به انشاءالله په بل لیکچر کې ډسکس کوو تاسو داسې وکړئ چې دا چینل تاسو سبسکرایب کړئ چې پر روان ټایم کې کوم نیو اپډیټس دي نو انشاءالله به تاسو ته په ټایم باندې میلاویږي او چې دا چا څه کوېشن هم دی نو په کمنټ سیکشن کې تاسو زموږ نه تپوس کولی شئ په الله مو سپارم د الله په امان